السلام علیکم ګران دوستانو، هیله مند یم چې روغ جوړ به دوستانو. ستاسو په پوښتنه سره چې یو دوست پوښتنه کړې وه، السلام علیکم، زه پوښتنه لرم، هغه دا چې تلیفون څنګه معلوم کړو چې دا تلیفون چیرته جوړ شوی، کوم ملک جوړ شوی، کوم هیواد کې جوړ شوی؟ نو هغه پوښتنه کړې وه. د هغې د پوښتنې په جواب کې به زه هغې ته دا وړاندې کړم چې دا څنګه کیږي. تاسو به خپل موبایل په باره کې معلومات اخلئ، نو تاسې به دلته پلے اسٹور کې ولیکئ. منٹ زیادہ زیادہ چینج کر انگلش کا اڑا ہوں. فون انفارمیشن بتا سو لکھے ادا بس سرچ کے سرچ نور سے بتا اس طرح سے یہ آپشن نو پہ کے بتا سو منٹ اوسرا ہے دا چې کوم دا تاسو به دا انتخاب کوئ، فون انفو سامسنگ دا به تاسو انسٹال کوئ. یو میلیون خلکو انسٹال کړی دا، 4.5 ریٹنگ دا. نو رښتیا هم ډېر ښایسته انفارمیشن وړاندې کوي. ما خپله هم ٹرائی کړی، نه غواړم د خلکو وخت ضایع کړم. دا به تاسو انسٹال کوئ، انسٹال نه وروسته اوفن، اوفن نه وروسته ایر ایئر کوڈنگ اینڈ ایر ایئر ہیز کوڈنگ سبسکرائب کوڈ اوکے. ہاں نو دا موږ خلاص کړ، دا اوس موږ ته ټول معلومات راکوي. موږ موبایل سامسنگ برانډ دا، ماڈل دا GT19301i، ڈیوائس ٹائپ دا S3V E3G. ستاسو موبایل ټول معلومات دلته درکوي. کنٹری آف ریجن میڈ ان چائنا، چائنا جوڑ کر آئے گا تصویر نہیں، چینائی موبائل ہے ماسرا. مینوفیکچریشن ڈیٹ حکم تاریخ جوڑ سو ہے تھا 2015 دیو لسن پاتے استم بند جوڑ سو ہے. کلر یعنی رنگون ہے دا سدا شپاڑس جی بی میموری لے رہی آخر ایک تصویر نہیں. نور معلومات سے دا پروڈکٹ کوڈ، دا پروڈکٹ کوڈ دا اوریجنل CSC کوڈ آئی ٹی وی دا. نو ہاں معلومات چې تاسو د موبایل په اړه پکار وي، تاسو کولی شئ ټول معلومات په دې ځای کې ترلاسه کړئ. دا CSC کنٹری ایٹالیا آئی ٹی، مقصد د دې بیا خریداری ایٹالیا لاسته راوړنه کړې ده. ایٹالیا نه بیا مثال چائنا جوړ کړی، بیا ایٹالیا اخیستی ده، ایٹالیا نه بیا دلته موږ ته رارسېدلی ده. د اخیرې کې تاسو وینئ د کوم سم کارت استعمالیږي، موبایل آپریټر موږ سره کوم سم کارت سی ده که نه، تاسو دا هم ولیدو. بیا یې ښي طرف ته موبایل دسته کلیک کوو، نو تاسو وینئ بوټ لوډر ورژن، FDA ورژن، CSC ورژن، بیشن ورژن، لاسٹ پریمیئر کینل ورژن. تاسو به موبایل باره کې اکثر معلومات دي. 3.4.0/6567752 دا 2.5 بایټ لري، کنه لکه CPU کو تاسو په هیڅ باندې اکثر خلک CPU په پیژني. نو دا مادر بورډ حساب د 2.5 بایټ پورې دا سپورټ کولای شي. جاوا نو بیا نور معلومات اخلو. دا موبایل روټ سوی نه ده، ما خپله موبایل روټ کړی نه ده، اکثر خلک موبایل روټ کوي. روټ سره دا یي چې دا پایده یي چې مقصد موبایل ډېر ورسره ښه تمامېږي. نو انډرایډ ورژن چې دا 4.4.2 ده. دا موبایل اکثره چې وخت تاسو موبایل اخلئ، تاسو باید موبایل ورژن وګورئ. ورژن ډېر مهم دی، ورژن دا کار کوي که چېرته دا ورژن آی فون کې څه ده، 11.23 ده، 11.23، او د سامسنگ سره 4.4.2 ده، دا گلیکسی S3 ده. نو د دې نه چې کوم جگ موبایل دی، S8 دی، یو ورژن هم جگی دی. هغه نه وروسته بولیټ نمبر هم ډېر مهم وي، او ستاسو ټول معلومات دلته دي. نو تاسو اوس دلته نور معلومات اخیستلی شئ. ریم سے دا گوری، یو 1.35 GB
يعني یو نیم جی بی اندازه پوری د موږ خپل موبایل ریم ده. سکرین سایز ده 4.8 inch، یعنی څلورې پراخوا دغه ده، سور ده 8 inch، دغه ده مقصد لویوالی ده 256x1280 MP. نو هغه معلومات چې تاسو ته کوم ضروري وو هغه ما تاسو ته ټول وښودل. دا هغه کوډ ده چې تاسو د موبایل ټول معلومات په دې کې تاسو له انټرنیټ نه هم اخیستلی شئ. دا د تاسو سیریل نمبر د موبایل، نو دلته تاسو خپل موبایل سی پی یو سرچ کولی شئ، څومره ټمپریچر ده، څومره سانتی ګریډ ده، سی پی یو څومره استعمال شوی ده، مقصد اوس څومره دې باندې بوج ده، 3500 میموری استعمال څومره، زموږ میموري کارت ډک ده 250 او بیټری مو څومره ده 3 فیصده. نو سیګنل سی دي اوس زموږ 99 dBm دي. نو دا هغه انفارمیشن چې ما تاسو سره شیر کړل. نو راځو دوستانو، چپی طرف ته ریکمنډ کې تاسو دې ځای نه نور معلومات هم اخیستلی شئ. سیکریټ کوډ دا یو خفیه کوډ وي چې ستاسو د موبایل اکثره معلومات د دې نه بلته دغه کېږي. خو زه نه غواړم تاسو سره یې خپل معلومات سیکریټ کوډ شیر کړم، نو تاسو هم مه کوئ داسې. نو په دې ځای کې تاسو وینئ ستاسو د موبایل ټول معلومات د دې ایپس په ذریعه اخیستلی شئ، دا د کوم ملک ده، کوم ملک جوړ کړی ده. نو تاسو ولیدو فون انفارمیشن دا موږ له کوم ځای نه انسټال کړو، دا معلومات هم مطالعه کوم. بیکاف مور ایپس ایکسپورټ انفارمیشن ټیپ اینڈ ٹرکس سیٹنگ اباؤٹ. نو هغه دوستان چې کوم د موبایل باره کې معلومات اخلي سامسنګ باره کې، نو د ایپس نه استفاده وکړئ تر څو پورې ستاسو خپل مشکل حل شي. ستاسو موبایل د کوم ملک ده، کوم ملک جوړ کړی، کوم ملک دې خریداري کړې ده، نو ټول تاسو ته معلومیږي. نو اکثره خلک موبایل واخلي هغه ول دې کې فلم ګوري چې فلم صحیح کار کوي که نه، سکرین یې څنګه ده، چارج یې ګوري، لایټ یې ګوري، والیوم یې ګوري، خبرې پې کوي رکوي. مهم په موبایل کې د هغه ورژن ده او نور کوم چې دوی پخوانۍ طریقې ورسره کوي هغه هم ضروري دي کتل، خو د موبایل ورژن هم کتل ضروري دي، ځکه موبایل تیزوالی په ورژن پورې معلومیږي. که زه تاسو ته ووایم چې دغه ورژن د هر موبایل اوچت وي دا ورژن، نو هغه موبایل تیز وي، او که د کوم موبایل ټیټ وي نو هغه سلو وي. تاسو هر وخت موبایل خلک هغه ورژن ګوري، ورژن ډیر ښه وي. نو ما غوښتل دا میسیج تاسو سره شیر کړم، تاسو نور ته هم ورسوئ تر څو نور دوستان مې هم ته استفاده واخلي. زه نه غواړم د چا وخت ضایع کړم. هغه دوستانو که چیرته زما لخوا نه کومه غلطي وي یا څه خبره وي کولی شئ ما ته میسیج کې ولیکئ، ستاسو د رایې سره به سم موږ هغسې ستاسو د خوښې ویډیوګانې تاسو ته جوړې کړو تر څو پورې وکولی شو تاسو ترې استفاده وکړئ. او که زموږ کومه غلطي وي معافي غواړو. نو که څه پوښتنه وي کولی شئ تاسو موږ سره شیر کړئ. نو دوستانو دا میډ ان چاینا ده، تاسو وینئ دا چین جوړ کړی ده، او د دې بیا خریداري ایټالیا کړې ده، ایټالیا آی ټی. نو ایټالیا نه بیا ته جرمنی ته راغلی، جرمنی کې موږ اخیستی ده. اکثر خلک کوشش کوي ارزان موبایل واخلي، نو د داسې جوړ شوی ده 2015 تاریخ باندې جوړ شوی ده موبایل. تر اوسه پورې تاسو هم په دې باندې، ما اکثره ویډیوګانې جوړې کړې په دې موبایل باندې، ځکه اکثره دوستان آیفون ته لاسرسی نه لري. هغه دوستان چې آیفون ته لاسرسی لري ما ته زموږ په پیج کې پښتو ژبه فیسبوک زده کړه کې موږ ته میسیج پرېږدي تر څو هم تاسو لپاره د آیفون دپاره هم ویډیوګانې جوړې کړو. نو فکر کوم د افغانستان اکثره خلک چې دي هغه گلیکسی یا سامسنگ یا انډرایډ ته لاسرسی لري. خوښ یم چې تاسو موږ سره تر اخره پاتې شوئ، ویډیو مو وکتله. نو تر بیا پورې
خوشحال ژوند، ښه شپه، ښه وخت. السلام علیکم.